بسم الله الرحمن الرحیم. قدرمنو دوستانو او ګرانو شاګردانو، د تخنیکونو د درس په لړۍ کې به نن داسې یو مهم او ضروري تخنیک باندې کار وکړو چې هغه د نیمینګ ټیمپلیټس یا د فولډر ډیفالټ ټیمپلیټ یا د فولډر نیمینګ ټیمپلیټس، چې څنګه کولای شو مونږه د فولډر په موقعیت کې مستقیما خپل نوم ولیکو، یعنی څنګه کولای شو چې کله په دې فولډر باندې کلیک وکړو زموږ نوم مستقیما راشي، یعنی دا نیو فولډر په کې راینی. اوس ګورې مونږ په دې باندې کلیک کوو، نیو فولډر لیکل شوی ده، خو مونږ چې نه دې کې زموږ نوم ولیکل شي، یو او یا دا چې دا خالی بیخي نوم په کې راینی شي، او یا دا چې دې کې شماره مسلسله شماره ولیکل شي، او یا دا چې فولډر بیخي جوړ نشي. څنګه چې مونږ په دې باندې کلیک کوو فولډر جوړ نشي، یعنی د دې تخنیک، یعنی دا ډیر مهم او ضروري تخنیکونه دي چې مونږ له ريجستري نه اجرا کولای شو. اول به وین کی آر په کیبورډ کې پریس کو، رن کې به ولیکو دلته ريجډټ یس. ښه، چې کله ريجستري اډیټر اوپن یا خلاص شو، دا چوکاټ تاسو وګورئ دلته راځو، دا فولډر چې د ایچ کی کرنټ یوزر دی دا اوپن کوو، هغې نه بعد راځو دلته سافټویر فولډر دی دا اوپن کوو. سافټویر نه لاندې په دې منځ کې تاسو دلته وګورئ مایکروسافټ را پیدا کړي، مایکروسافټ اوپن کوو، بیا مایکروسافټ کې لاندې دلته راځو وینډوز را پیدا کوو، دا ګوري دا وینډوز ده، وینډوز کې کرنټ ورژن ده دا اوپن کوو. بیا په کرنټ ورژن کې بیا دلته وګوري اکسپلورر نوشته ده، دا اکسپلورر زګو دا اوپن کوو. ښه، چې کله مونږ اکسپلورر اوپن کړو ته وګوري په دې کې ډېر موضوعات دي، دلته وګوري ایم او وګوري ایم نه بعد ان نشته ده، چې مونږ هغې ته نیمینګ ټیمپلیټس وایو. یعنې مونږ کولای شو چې د اکسپلورر وینډوزګانو لپاره دلته یو بل نوی فولډر جوړ کړو چې د هغې په منځ کې مونږ فولډر کنټرول کړو، یعنی د فولډر هغه د نوم په منځ کې چې کوم مسایل دي هغه تغیر کړو، یعنی د فولډر د نوم تغیرات دي ځینې څنګه کو مونږ اجرا کړو. اول دا فولډر ټیپ دا نور مسایل په دې کې موجود دي، خو مونږ غواړو چې دلته یو نوی فولډر اضافه کړو تر څو په هغې باندې مونږ د فولډر نوم کنټرول کړو. اول راځو په همدې اکسپلور باندې رایټ کلیک کوو، راځو نیو ته نیو کی دې باندې کلیک کوو. تاسو وګورئ دلته په اخیر کې دا کی څنګه شو، دلته جوړ شوی ده، په دې کې مونږ هغه نوم لیکو نیمینګ ټیمپلیټس، دا به داسې ولیکي نیمینګ ټیمپلیټس، دا بل پورته راول خو ورته وګورئ نیمینګ ټیمپلیټس، دا څه حال ده خالی ده، په دغه خالی ساحه کې رایټ کلیک وکړئ، نیو نیو نه بیا سترینګ ویلیو ورته جوړه کړئ. دا سترینګ ویلیو مونږ د نیمینګ ټیمپلیټ فولډر لپاره جوړو، چې کله مونږ په دې باندې کلیک کړ دلته ورته په کې لیکو ری نیم نیم ټیمپلیټ. ښه، چې کله دا جوړ شو ګورده خالی ده. زه راځم غواړم چې دې زه غواړم چې د نیو فولډر په ځای باندې یو نوم راشي، راځو اول موډیفای ته یا په دې باندې ډبل کلیک کوو یا رایټ کلیک موډیفای، هغې نه بعد دلته چې کوم نوم تاسو ولیکئ هغه نوم هلته راځي او ښکاره کیږي. نوم په کلیک کوو، فرض مثال خان، هغې نه بعد اوکې. ښه، ورته وګورئ خان لیکل شوی ده. زه راځم دلته رایټ کلیک کوم، نیو فولډر ته راځو او په دې باندې کلیک کوو، څه لیکل شوی خان، یعنی مستقیما خان ولیکل شو. که چیرې بل فولډر جوړو رایټ کلیک نیو، ګوره سیلته واغېسته شماره دوه، مونږ شماره یو ورته لیکو په دې کې او راځو بل فولډر چې کله جوړو هغه شماره دوه اخلي. اوس دا فولډرونه څنګه شول مسلسل جوړیږي، خان خان یو خان دوه خان دریم، دا رقم به نور هم جوړېدلی شي، دا ګورې ټول انګلیسي نومونه دي. که چیرې تاسو غواړئ چې نه مونږ په دې کې خپل لخوښې نوم جوړوو او په دري یا پښتو باندې لیکو، تاسو به څوک دلته په دې نیمینګ ټیمپلیټ باندې بډه ور کلیک کړئ، دلته به خپل نوم ورته ولیکئ. نو تاسو کولی شئ په دري یا پښتو کې څوک هغه نوم ورته ټایپ کړئ، هر نوم چې تاسو غواړئ لیکلی شئ. اوکې، رایټ کلیک نیو، هغې نه بعد ګوري فولډر، دا نوم جوړ شو. که زه بل نوم په همدې شکل باندې جوړوم دا فولډر، نو دا به څه کوي، شماره به اخلي دوه. مونږ کولی شو دته شماره ورکړو یو او بل ورسره څه جوړ کړو، دوه ورسره بل جوړ کړو، ګورې نیو او دا فولډر دا دوه جوړ شو سره. که چیرې تاسو غواړئ چې نه
دغه فولډر چې کله مونږ جوړو دغه شماره یو دوه سره ری نشي، یو خو تیار مخکې نه ګوري ته جوړ موجود ده، یو تیار شته ده. چې کله مونږ بل جوړو بل فولډر دوه اخلي یا درې اخلي مس مخې ته ځي، نو مونږ غواړو چې سره جوړ نشي. راځو رنته پرن باندې کلیک کو، دغه کار مپ دا چوکاټ اوپن کو، د کریکټر مپ دا چوکاټ را اوپن کو. چې کله دا اوپن شو دلته مونږ سره خالي سیمبولونه دا بس سلیکټ کو، کاپی بیکو، راځو دا نوم ډبل کلیک کو، دې سره خوا کې سکو دا پیسټ کو، کنټرول وی او دا به اوکی کو. چې کله دا اوکی شو راځو نیو فولډر ته. نو فولډر چې کله مونږ جوړو ګوري څه جوړیږي، دا هم په همغه شکل باندې نوم جوړ شو. یعنی هدف دا چې دلته تاسو خو دا فولډرونه ته ویني، دا وزلک دی طرف تراولم اوس ګوري ورته لاندې راځو. دلته خالی سیمبول نور هم موجود دی، دا دی دینه به یو دنه سره کو سلیکټ، دا چې کلمه سلیکټ او هغه نه بعد کاپی، دا به راځو د نیمینګ ټمپلیټ دلته به مخکینه تی لری کو، دا به پیسټ کو، کنټرول وی او اوکی. هغه نه بعد چې کلمه بل فولډر جوړو خورته وګورې سره شماره نه راځي، ګوري دا هم فولډر په دې کې جوړ شو. کچیر تاسو وغواړئ چې نه دلته د فولډر نوم بخیرې نشي خالی دی وي، دا به ډبل کلیک کی او دا نوم به پاک کی او کنټرول وی هغه سیمبول چې کاپی شوی هغه به دې کې پیسټ کی. اوکی اوس دلته راشي دا وګوري فولډر بینوم جوړ شو، دا یو فولډر بینوم. کچیر ته بل جوړول غواړي دا به ځان لري کی یا دی پروانه کی، دلته به یو بل سیمبول سلیکټ کی او دا به کاپی کی. نیمینګ ته وریشي نیمینګ ټمپلیټ دا به موډیفای کی او دلته به پیسټ کی، کنټرول وی اوکی، رائټ کلیک نیو فولډر خاور ته ګوري ګوري بل فولډر هم جوړ شو بینومه. یعنی موږ کولای شو چې ډیر فولډرونه بینومه جوړ کړو، خو دلته به نیمینګ ټمپلیټ کې تغیرات راولو. که چیرته غواړی تاسو چې په دې فولډر کې یو نوم ولیکلی شي، یو علامت راشي، یو سیمبول راشي، تاسو کولای شو کې نور مسایل مطلب استفاده وکړي، نقطې راشي یا دشونه یا سلشونه یا نور څه مسایل راشي، ګوري نیو درازو فولډر ګوري هغه رقم چې کوم نوم ورته په دې کې درې منفي یا دشونه راوستي ګوري په دې کې دا جوړ شو. همدا شان تاسو کولای شئ چې په دې کې نور سیمبولونه یا علائم یا علامات کار کړي. خو اوس راځو د یو تخنیک کارو چې څنګه کولای شو دا فولډر باندې مون کلیک وکړو فولډر جوړ نشي. او چې کله مون په دې باندې کلیک وکړو فولډر جوړیږي، مونږ نه بيخي جوړ نشي. راځو د نیمینګ ټمپلیټ ډبل کلیک کوو، دلته ډبل کوټیشن فاصله ډبل کوټیشن اوکي. کچی تاسو اوس نیو فولډر باندې کلیک وکړئ فولډر نه جوړیږي، ګور جواب ورکړي ایرور توقع شوې ده. بیک ټرای اگین کلیک کی، ټرای اگین ټرای اگین ټرای اگین د ګوري فولډر نه جوړیږي. یعنی که تاسو فولډر لدی طریقه جوړوي هم نه جوړیږي، که کیبورډ کې شارټکټ کنټرول شفټ ان پرس کوي ګوري هم فولډر نه جوړیږي، جواب ورکړي دلته. یعنی فولډر اوس نوې فولډر نه جوړیږي. راځو د بیرته د جن لری کو. کچیر تاسو غواړئ شماره واخلي مسلسل، نو اوکی خالی به پریک دی. چې کله تاسو ډایرکټ کلیک وکړئ راځي فولډر باندې کلیک کړئ، ساخلي شماره دوه مخلي، یعنی دوه شماره واغستله دویمه منګورته یو کلیک ودلته اوس دا مسلسل کیږي. لکه څنګه رائټ کلیک نیو فولډر دا دوه شماره واغستله، رائټ کلیک نیو بیا فولډر د دریمه شماره واغستله. یعنی هدف دا ده چې فولډر جوړ شو خو په مسلسل شماره سره، فولډر جوړ شو بی نومه، فولډر جوړ شو په یو نوم باندې، فولډر جوړ شو نوم له شماره سره، یا فولډر بیخي جوړ نه شو جواب ورکو. دا هغه مهم او ضروری تخنیکونه دي چې موږ څنګه کولای شو چې دا فولډر کله جوړو هغه کنټرول او تنظیم کړو، یعنی په خپل خوخه باندې عیار کو. راځو دا نیمینګ ټمپلیټ بیرته جن ډیلیټ کوو. چې کله موږ دا ډیلیټ کړو اوس خورته وری ختم شو. راځو بیرته رائټ کلیک نیو او فولډر، چې کله موږ فولډر باندې کلیک کوو فولډر جوړ شو، نو موږ چاګسته نیو فولډر. او که چیرته موږ ورته بل فولډر جوړو نو غوښته شماره اخلي، ګوري شماره دومه وایسته. کدا یو کو بل بدریمه مسافر شماره څنګه ورته ورکي، ځکه نیمینګ ټمپلیټ نشته ده. اوس فولډر به ډیفالت خپل غو نیو فولډر نوم اخلي. راځو ريجستري بیرته د ایکسپلور او کرن ورژن وینډوز مایکروسافټ، هغه نه بعد سافټویر
اچ کی او دا با کلوز کو دا هم دا چوکاټ کلوز کو دا د فولډر د جوړولو مهم او ضروری تخنیکونه دوستانو په دې باندې کارو کې پریکټس وکي ان شاء الله دا به موزده شي راتلونکي درسونه کې به ډیر مفید او ډیر مهم تخنیکونه تاسو کارو کې تاسو به بخي اعتبار نه کیږي باور باندې کوي انداسې مهم تخنیکونه چې هغه تاسو به مخکې نه کار کړی یا به مو نه ویلې دلی نو هغه ان شاء الله تاسو هم سکي دا به کې دا فولډر نمبر 12 د جنه ډیلیټ کوم